السلام علیکم دوستانو، څنګه یې؟ امید کوم ټول به روغ جوړ یې. نن به موږ د ویډیو کې وایو انګلیش جملې، لنډې جملې یا بګنر والا د پاره چې کومې جملې لکه I understand، زه پوهیږم. I understand، زه پوهیږم. څوک چې خبره کوي یا قصه ته کوي ته understand. I understand، زه پوهیږم. What is this؟ What is this یا what's this؟ دا څه دی؟ دا څه دی؟ یو څه چې تاسو سره څوک ته وایي what's this؟ دا څه شی دی؟ Listen to me، listen to me، ما ته غوږ شه. Listen to me، ما ته غوږ شه یا ما ته غوږ کېږده. I promise، I promise، زه وعده کوم. I promise، زه وعده کوم. کله چې چا سره ته وعده کوي او خبرو ته کې دا کار درته کوم، بیا ورته I promise یعنی وعده کوم دا کار به در سره کوم. Get up early، get up early، زر پاڅېږه. زر پاڅېږه یعنی get up early، زر پاڅېږه. څوک چې د خوبه پاڅېږي ورته زر پاڅېږه. Get up early یا ورته وختي پاڅېږه. Stand up، stand up، ودرېږه. Stand up، ودرېږه. Wash your face، wash your face، خپل مخ ومینځه. Wash your face، خپل مخ ومینځه. What's up، what's up، څه خبرې دي؟ یو ځای ته ورننوځي، ملګري خبرې کوي ته ورته what's up یعنی څنګه چل دی. موږ په پښتو کې څنګه چل دی. what's up، څه خبرې دي. Listen carefully، listen carefully، په غور سره واوره. په غور سره واوره. listen واوره، carefully یعنی غور سره. Let's go، let's go، راځه چې ځو. Let's go، راځه چې ځو. Don't run، don't یا do not run، منډې مه کوه. منډې مه کوه یا منډې مه وهه. I'm sure، I am sure، زه یقیني یم یا زه مطمئن یم. sure یقیني یا مطمئن. Wash your hands، wash your hands، لاسونه ومینځه. لاسونه ومینځه. Wash your hands. Believe me، believe me، باور وکړه. believe me، کله چې یو خبر وکړي او ته ورته وایې چې یقین وکړه یا باور وکړم دغه ستا خبره ده، ته ورته ویلی شي believe me، باور وکړه یعنی یقین وکړه. Get out، get out، د باندې لاړ شه. د باندې لاړ شه یا وځه. کله چې غوسه کې څوک راشي ته get out، وځه یا بیرون لاړ شه، د باندې لاړ شه. It's late، it's late، ناوخته دی. یو چېرته ځې ورته راځه چې ځو، هغه ته وایي چې it's late، ناوخته دی. it's late، ناوخته دی. hurry up، hurry up، زر کوه. hurry up، زر کوه. کله چې ته عجله کې څوک سستي کوي ته ورته وایي hurry up، زر کوه. یو کار په چا باندې جلدی کې hurry up. go ahead، go ahead، go ahead، وړاندې ځه یا مخکې ځه. go ahead، مخکې ځه یا وړاندې ځه. څوک یو قصه کوي نو ودرېږي، بله خبره پکې منځ کې راشي ته ورته go ahead یعنی مخکې ځه، خبره پوره کړه. یا چېرته روان یې نو هم ورته ویلی شي go ahead، مخکې ځه یا وړاندې ځه، دواړو دپاره استعمالېدی شي. I am hungry، زه وږی یم. I am hungry، زه وږی یم.
I'm tired. I'm tired. زه ستړی یم. Tired ستړی. I'm tired. زه ستړی یم. Not you. Not you. ته نه. Not you. ته نه. یو چا ته غږ کې ورته فلان کیا بل کس ته توی زه ته ورته not you. ته نه. He is honest. He is honest. هغه صادق دی. هغه صادق دی. honest ویل کېږي صادق ایمانداره. صحیح چې منافقت پکې نه. honest صادقه. Is it good? Is it good? آیا ښه دی؟ آیا دا ښه دی یا آیا ښه دی؟ یو څیز دی هغسې ته ورته وایي is it good؟ ښه دی؟ یا یو آیډیا نظریه ورته is it good idea؟ ښه نظریه ده. I'm scared. I'm scared. زه ډاریږم یا ډاریدلی یم. scared ویل کېږي ډار شوی چې یو څیز نه ډار شوی. scared. زه ډاریږم. I'm scared. زه ډار شویم یا ډاریدلی یم. trust me. trust me. باور وکړه. trust me. باور وکړه. زه یو خبر درته کوم چې فلانکې ورځ باندې داسې کار شوی و. درته trust me یقین وکړه یا باور وکړم دغسې کار دی یا دا خبره ده. good idea. good idea. ښه نظریه. good idea ښه نظریه. زه ته داسې کار وکړه یا مشوره درته در کوم نو بهتره ته وایې چې good idea ښه نظریه ده. get ready. get ready. تیار شه یا آماده شه. چېرته روان یې ځي get ready ځان تیار که. مقصد دا دی یعنی تیار شه یا آماده شه. یا یو درس وي چې موږ درس شروع کوو get ready تیار اوسئ. هر شي د لپاره آماده کېدل ته get ready ویل کېږي یعنې get ready تیار شي. have fun. have fun. مزې کوه. have fun. مزې کوه. after you. after you. ستانه وروسته. after you. ستانه وروسته. یو کار کې موږ ورته اول ته وکوي ورته نه after you یعنی ستانه وروسته. stay alert. stay alert. هوښیار اوسه. stay alert یو چاته آګاهي کول چې یاره فلانکې کار به کېږي بېګا ته نو stay alert هوښیار اوسه یا ویښ اوسه. watch out. watch out. پام کوه. watch out. پام کوه. لکه مثال watch out کې چې زه روان یم پام مې نه یو ځای ته نو کېدای شي زه درز وخورم تیږی نو ته ورته watch out پام وکړه یعنې ګوره. never mind. never mind. خفه نشي. never mind. خفه نشي. اکثره موږ یو بل کس سره ډغره وخورو ولګېږو سره نو ته ورته never mind خفه نشي. یا I'm sorry. I'm sorry هم ویل کېږي. let me see. let me see. چې وی ګورم یا پرېږ مې ده چې وی ګورم. یو څیز ته ورته let me see داسې کار شوی لاندې پاس بلډینګ کې لاندې ته ګوري چې د فلانکې کار شوی ته let me see ته وایي څه وی ګورم. it's too late. it's too late. دا ډېر ناوخته دی. it's too late. دا ډېر ناوخته دی. how stupid. how stupid. څومره احمقانه. how stupid کله څوک یو څه کار وکړي چې هغه قمقلانو کاري ته ورته ویلی څومره احمقانه. how stupid. forget it. forget it. هیر یې کړه. forget it. هیر یې که یا تیر شه تېنه. بحث جوړېږي یو خبر نه ته ورته forget it تیر شه تېنه. I am in trouble. I am in trouble. زه په مشکل کې یم. trouble مشکل. I am in trouble. زه په مشکل کې یم. I think so. I think so. زما په خیال
یا زما په فکر زه ته فلان کې کار داسې شوی یا داسې قصه ده ته I think so یا ته چې داسې کار به وکړو یو کار ته I think so ښه دی یعنی فکر زما په خیال یعنی زم همداسې فکر کوم. keep in touch رابطه کې اوسه. keep in touch رابطه کې اوسه. good job ښه کار دی. څوک یو ښه کار وکړي ته good job لکه د شاباسي په طور باندې ویلی شي good job. I want water زه اوبه غواړم. I want water زه اوبه غواړم. I have something زه یو څه لرم. زه یو څه لرم. very good هم صفت په دې استعمالیږي very good ډیر ښه شاباسي په طور باندې ورکول کېږي. how smart څومره هوښیار. how smart څومره هوښیار څوک یو څه کار وکړي چې هغه ډېر ښه نو صفت په طور باندې how smart څومره هوښیارانه یا څه ښه خبرو کې ته how smart. it's raining باران وریږي. it's raining باران وریږي. I got it زه پوه شم. I got it زه پوه شم. come quickly زر راشه. come quickly زر راشه. I'm impressed زه متاثره شم. I'm impressed زه متاثره شم. چانه په یو کار یو سیز کې متاثره کېدل به ته I'm impressed یعنی ښه کار دې کړی زه متاثره شم. it's weird دا عجیبه ده. it's weird دا عجیبه ده. weird ویل کېږي عجیبه. یو کار چې عجیبه کار ته it's weird یعنی څومره عجیبه. I'm agree زه موافق یم یا زه راضي یم. یو سیز کې چا سره راضي کېدل ته ویل کېږي I'm agree ته ویل شي I'm agree ته څنګه کوو دا کار کوو یا د سیز دی ته ورته وي I'm agree. look at me ما ته وګوره. look at me ما ته وګوره. what is this that's it. what is this that's it. look at this دا وګوره. look at this دا وګوره. I'm in hurry یعنی زه په عجله کې زه په بیړه کې یم. کله چې یو کار په منډه کې تادی کی ته I'm in hurry زه په تادی کې زه په منډه کې یم. it takes time دا وخت نیسی. it takes time یو سیزی ته کار څنګه شو ته وی it takes time دا وخت نیسی. have patience صبر وکړه یعنی صبر کا. patience ویل کېږي صبر ته. don't lie دروغ مه وایه. don't lie دروغ مه وایه. keep quiet چپ شي خاموش شي. give it to me ما ته یې راکړه. سیز ورسره چا سره ته give it to me ما ته یې راکړه. it's here دلته دی. څوک یو سیز پسې ګرځېږي لټوي ته it's here دلته دی. دا و د نن ورځې درس. امید کوم چې لږ څه هم ته زده کړي وي.